په داسې حال کې چې په ټوله نړۍ کې د اوبو نړیواله ورځ منځلی کیږي، په پاکستان کې هم ګڼ شمېر خلک د څښاک اوبو په استعمال باندې مجبور دي چې له وجې په مقامي اوسیدونکو کې خطرناکې ناروغۍ هم خوریږي. محمد رحمان د مردان دلی اوسیدونکي دی، ډیوه ریډیو سره د خبرو په مهال وایي د هغوی د کور 15 کسان د هیپاټایټس سی له وجې مړه شوي دي، او ډاکټران وایي چې د دې بنیادي وجه د څښاک اوبو استعمال دی. دې کې چې زمونږ لکه زما خپل یو رورم دی دې مرض کې چې کم دی نو د انفیکشن او د شیو زما والد صاحب بلترو تقریبا درې زما درې ترونه په دې هیپاټایټس سی باندې وفات شوي دي. او آلریډي دا خو ظاهره خبره چې هیپاټایټس سی زیاتره دا ټول عمل په اینه باندې او د اینه ټول چې کم دی د اوبو سره کار ساتي کنه اوبو خوندم ټیکنالوژي موږ په کور کې دوه بوره کړي دي چې کم بوري د نالې ته نږدې دي هم ختم کړي او د دینه مو لري لري کړي خو بیا هم د دې چې کم دي اثرات خوشته کنه. د غیر دولتي ادارې واټر ایډ وینا ده په پاکستان کې صرف 20% خلکو ته سپا اوبه میلاویږي او د ملک دننه 1.4 کروڑ خلک د سپا اوبو نه محرومه پاتې دي. د سرکاري شمیرې مطابق 80% اوبو په نړیوال معیار باندې نه پریوزي. هر کال د څښاک اوبو د استعمال له وجې 1.5 لک خلک د مختلفو ناروغو ښکار کیږي او د 1 کروڑ نه زیات خلکو سپا اوبو ته رسایي نشته. څېړنې وایي په ملکي سطح زیات غریب خلک په اوبو باندې زیاتې پیسې خرڅ کوي. هر کال په پاکستان کې 350 لک خلک د څښاک اوبو نه د لګېدو د ناروغو له وجې د مرګ په خوله کې لاړ شي. په خیبر پښتونخوا کې په سپا اوبو کارکوونکي غیر دولتي ادارې انټیګریټډ ریجنل سپورټ پروګرام مشر شاه ناصر وایي په راتلونکي وخت کې د سکلو سپا اوبو او د ځمکې دننه د اوبو د ذخیرو کمی یو لویه ستونزه جوړېدی شي. اوبو کې چې کوم د نقصان ده انسر دي کنه نو امون په دوه حصو کې تقسیم وو، یو ته مونږ بایولوژیکل کنټیمینیشن وایو یو ته مونږ کیمیکل کنټیمینیشن وایو. بایولوژیکل کنټیمینیشن دا دی چې دا غي لاج ته هغه اوبو چې ته ویا شي اته یخه کې چړې کې نو هغه فټ شي، خو چې کله کیمیکلی دا کنټیمینیټ شي په دې کې د کلسیم یا د نایټریټ یا د ارسنیک دا خپل د ډبلیو ایچ او کوم چې سټانډرډ دی ا دا غیره زیات شي نه د انسان د انساني صحت لپاره بیا زهري. ماهرین وایي د ملک دننه د اوبو د صفا کولو لپاره په سینسي بنیادونو پلانټونو او د اوبو د راجمع کولو لپاره غټو بندونو ته اړتیا ده. د همکار ارشد مومن سره ریاض حسین، وایس اف امریکا، ډیوا، مردان.